ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم. دا سیمه شومان مولیدلی چې لاسونه چاو دی وی جوړوړي خرم خرخ کې سای کې په مشومانو کې د لاسونو چاود کې دوستونز او علتونه کوم دي؟ کور یې سړول تداوی کول شو او د مشومانو د لاسونو له چاود کې دوه مخنیوي لارې چارې کوم دي؟ زه مزمل شاو وطن دوستیم او تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ. د بدن پوست ډېر مهمې وظیفې لري، لکه د غړو او غوښو ساتنه، د حرارت د درجه تنظیمول او حس کول، د بدن مقاومت ساتل او یا زیاتول، د ډی ویټامین جذب، د اوبو په وړاندې مقاومت او داسې نور. لاسونه هم د بدن غړي دي چې په پوست پوښل شوي. د ماشومانو او لویانو ټولو لاسونه چاود کېدای شي، مګر د ماشومانو پوست نازک وي او له همدې امله لاسونه زیات چاود کېږي. خو په ماشومانو کې د لاسونو چاود کېدو نښې او ستونزې کومې دي؟ په دې اړه زموږ همکارې وحیدې صابر د څو تنو سره خبرې کړي. نوم دې څه ده زوی؟ نوم یې عبدالله. تا لاسونه چوي؟ څه رقم په عذاب یې ورسره؟ لاسونه مې چوي ده، لاسونه چې په درد کې کنه وینم ته ځي. نوم دې وایې لور؟ ما نوم لیلا د پنځم صنف کې یم. کله دې لاسونه چاودېدلي و؟ څه رقم په عذاب یې ورسره؟ او چاودېدلي و، لاس مې هم وینه کړې وله ډېرې، او په یخو اوبو سره چې پاکولو سوختې به یې راته کولو، ډېرې درد هم راته کولو. نوم دې څه ده؟ شمیم الله. چاودېدلي دي؟ چالات لري ورسره جوړوډي خرم خرخ کې سای کې. د یو شمیر کسانو په وینا د ماشومانو د لاسونو سوزش، خارښت او د پوست توینې کېدل یا د لاسونو مینځلو په وخت کې ستونزې د ماشومانو په لاسونو کې د پوست د چاودې کېدو نښې او ستونزې دي. د کابل ښار په یو خصوصي روغتون کې د جلدی او زهراوي یا پوست د ناروغیو متخصص ډاکټر زلمی خان احمدزی نظر لري چې د ماشومانو د پوست خارښت د چاودې کېدلو یو نښه ده. کله چې مثلا د لاسونو چاودیدل ماشومانو ته پیدا کیږي، معمولا دوی ته خارښ پیدا کیږي، دوی ته درد پیدا کیږي، لاسونه ډیر ګرئ دي، ګرولو د وجې نه هلته زخمونه پیدا کیږي، بیا کله کله چرک ورکي، میکروبي حالاتو ته هم بعضې وخت کې تبدیلېدای شي. نو میکروب کې ډیر زیات شي، وینه هم کوي یا ډیر وګرئ، هغه د نوکانو د وجې نه هم وینې کېدای شي. نو بیا کله کله داسې وسي چې همدغه وینې د وجې نه لاسونه میکروبي کیږي. کله چې د لاس یا پښو پوستکی وچاو دل، نو دلته میکروبونه ته یو خالیګا پیدا کیږي. نو دلته نور مجاور میکروبونه په نورمال حالات کې په بدن کې مختلفو ځایونو کې میکروبونه ژوند کوي، هغه راځي او په دې زخم کې ځای نیسي، دا ځای نور هم میکروبي کوي. نو کله کله بیا د ماشومان چې د لاسونه زخمی شي، نو بیا کله کله پوزې ته دغه لاسونه وړي، بیا دوی ته هاضمي ناروغۍ پیدا کیږي. د همدغه میکروبونو د لارې نه اسهالات دي، دلبدي ده، تسمم غذایي، دا ټول بیا همدغونه پیدا کیږي. د ماشومانو لاسونه چې چاود شي سوزش او اندرد پیدا کوي، زخم کیږي. زخم د خارښ یا ګرولو له امله وینې کیږي. که د چاودو ټپونو ته پام ونه کړو او سم روغ نشي، نو میکروبي کیدای شي. ممکن همدا میکروبونه د وینې یا په خوله او پوزه د لاس وهلو له لارې بدن ته داخل شي، د نورو صحي ستونزو لکه اسهالاتو یا وینې د میکروبي کیدو سبب کیدای شي. خو په ماشومانو کې د لاسونو چاود کیدو مهم علتونه کوم دي؟ ابراهیم دا چې کبال ټولو خاوره کې چې هغه کېږي بیا چویږي، کور ته چې زه خپل لاسونه اوبو سره پېوینځم، خالو اوبو سره، ځکه چویږي. کله مې چې یعنې ساتري کوله یا مې کوم بل کار کوو چې لاسونه مې تل مې دیاده وتل، بیا چویدل. یو شمیر کسان د بدن او لاسونو نظافت ته پام نه کول، په خاورو کې لوبې کول او لاسونه وهل په ماشومانو کې د لاسونو د چاود کېدو مهم علتونه ګڼي. ډاکټر وایي په ماشومانو کې د لاسونو چاود نور علتونه هم لري. بعضې سیستمیک ناروغۍ دي چې هغوی هم خپله لاسونه او پښې چاودوي. بعضې فنګسي ناروغۍ دي او همدارنګه بعضې خشکي ناروغۍ دي. دغه ناروغۍ په ماشومانو کې ډیر زیات لیدل کیږي. نو بعضې وخت کې بعضې ویټامینونه دي چې په بدن کې ډیر کم شي، خصوصا د ویټامین اے چې په بدن کې کمیږي، نو په پوستکي کې معمولا دغه چاودوالی رامنځته کیږي. او کله چې د ژمي موسم رامنځته کیږي، هوا سړیږي، په دې وخت کې پوستکی کلکوالی رامنځته کوي، دلته په پوستکي باندې فشار راځي. بعضې وخت د یخ د وجې
وجه نه پوستکی چاودیږي. بل ماشومانو ته د والدینو نه توجه کول دي، کله هغه ماشومان چې هغه خاپوړي کوي یا د لوبو وخت دي، په دې وخت کې دوی اکثره په خاورو دوړو چټلوی کې ګرځي، نو هلته د دوی لاسونه په مختلفو میکروبونو سره مخامخ کیږي، د هغې وجه نه هم دغه ناروغي رامنځته کیږي. ترنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي او موضوع یې د ماشومانو د لاسونو د چاودې کېدو په اړه ده. د روغتیایي کارپوهانو په باور د ماشومانو د لاسونو چاودې کېدل مختلف علتونه لري، لکه د ماشومانو په بدن کې د ویټامینونو کموالی، د هوا سوړوالی او د لاسونو پاکوالي ته پام نه کول په ماشومانو کې د لاسونو د چاودې کېدو مهم علتونه دي. خو د ماشومانو د لاسونو چاودې کېدو پر مهال خلک څه ډول کورنۍ درملنې کوي؟ په واسلینو شپې مې غړول، د سبې مې په ګرمو اوبو پاکول، صابون سره بیا مې په واسلینو مغول، که سبې مې بیرته په ګرمو پاک کړل بیا خشل لاسونه مې. ما نوم واحد الله. اول لاسونه ګریسو باندې غوړ کړم، پلاستیک راواخلم، لاس کې ننه باسم، دا بل لاس کې ننه باسم، بیا شپې ویده سم، بیا سهار پلاستیک ایسته کړم لاسونه مینځم ګرمو اوبو سره صابون سره بیخي ښه کېږي. یو شمېر کسانو چې د ماشومان لاسونه د شپې له خوا په واسلینو کریمو یا ګریسو غوړ کړي او د ورځې سهار یې په شیرګرمو اوبو او صابون مینځلي، دا کار یې څو ورځې تکرار کړی، نو تر یوې کچې د ماشومانو د لاسونو چاودې روغ شوي دي. ډاکټر هم په دې اړه معلومات راکوي. لاسونه چاودېدل په واسلینو باندې یا د زیتون په تیلو باندې یا نورو غوړو موادو باندې د شپې له خوا نه ورته غوړی، سهار دې بیا مینځي او په ورځ کې دې دوه درې وارې ورته مینځي د نرم صابونونو سره، خصوصا هغه صابونونو سره چې هغه ویټامین ای ولري. که چیرې مثلا د لاسونو پښو چاودېدل یا د ماشومانو د پوستکي چاودېدل هغه میکروبي حالت ته ورسیږي، مثلا په هفته دوه هفتو کې زخم جوړ نه شي، هلته چرک ولیدل سی، نو دا بیا د دې لپاره ډیره مهمه ده چې باید په هغه صورت کې ډاکټر سره مشوره وشي. د ډاکټر په وینا کې د شپې لخوا لمړی لاسونه په شیرګرمو اوبو او صابون اومینځو، پاکې وچ کړو، په زیتون، واسلینو، کریمو یا نور غوړو یې غوړ کړو، سهار یې بیا غوړ کړو، څو ورځې همدې کار ته دوام ورکړو، څو چې د ماشومانو د لاسونو چاودې مو روغ شي. خو په ماشومانو کې د لاسونو له چاودې کېدو څه ډول مخنیوی کولی شو؟ احمدشاه بخیر لاسونه چې وینه دي ما شپې په اصلین نغلو ما چې ستاره جکسم سرو باندې پینځم صابون سره، ځکه چې جامه ده لاسونه مونږ چوي. ایمانم بریاده، زه چې ورچې نه راوځم بیا چې مشغولول وکم، بیا خون ته څم، بیا لوسونه په صابون نه مینځم، بیا یې ګوډوم، یا په کریم نه، یا په وسلین نه، یا په ملام نه چې چینی مې کوړ کړل، نور بیا څم مړی خورم، اینه بعد بیرته بیا مشغولول تر وځم، بیا چې خون ته لاړ شم بیا لوسونه پرې مینځم. ایما لوسونه نه چودیږي. مونږ ویلې خمد او خبيخي خاوره لري، ګندو ته نه پرېږدم، چې بزی وکړي چې کور ته راشي لوسونه پېټول پاکو مینځي، بیا چې دلې دا دکان شاته لاړ شي، مسجد شاته لاړ شي، دغه نه چې راشي بیا صابونې ښه پاکه ومینځم، لاسونه پښې لاس پښې نه چاودېږي. زما نوم سرګل دی، پنځه الوادونه لرم. دوی ته مونږ په هفته کې یو وار یا دوه وارې امام ورکوو، بعد له هغې نه لاسونه چربو، جوراپې، دسکش، دا د غمې کوو. لاسونه چوي نه روغې، دا چربیې او دسکش اچي، دسکش چې وانه چې دغسې خالي چرت کړم، خاوره چې واخلي بېرته بیا چوي، هېڅ پایده نه لري. خاوره بې ځایه ځای ته نه پرېږدو، په خپله زه راولم دلته پارک ته، بعد له هغې نه په خپله کور ته بوزم. دغسې حساب د خاورو په اشغالي او بېکاره شیونو ته نه پرېږدو. په ماشومانو کې مو د لاسونو د چاودو د مخنیوي په اړه د څو کسانو تجربه واورېدی. ډاکټر احمدزی هم په دې اړه ځینو ټکو ته اشاره کوي. که چیرې غواړئ چې ماشومان مو لاسونه پښې ونه چاودېږي، نو د ژمي په موسم کې ورته اول خو کوشش وکړئ ګرم بوټونه او جرابې واچوئ، لاسونه ګرم وساتئ، دستکشې ورته واچوئ، د خاورو دوړو نه د دوی جلوګیری کوي. بل نظافت دې مراد شي، څونه چې لاسونه پاک وي هغومره زر نه چاودېږي،
او بل دی یخ هوا نه جلوګری بوچی دی واوري کې په یخو بو کې دی لاس نه وي ماشومان په هفته کې په ژمي کې باید دوه ځله معمولا حمام دی والدین لخوا نه ورکړل شي او که چیرته هغه ماشومان خپل لاسونه مینځلای شي دوی دې کوشش وکړي چې په ورځ کې درې ځله خپل لاسونه د صابون سره مینځي ډیر صابون استعمال هم په لاسونو او بدن باندې بد تاثیرات کوي دوی خپل ماشومانو ته ډیر زیات صابونونه هم استفاده ونه کی نورمال اندازه چې څومره ورته ضرورت وي او کوي بیا نشي کولای یو والدین دې کوشش کوي چې هغه ورته په ورځ کې دوه درې ځله لاسونه ومینځي پاکي ورته وساتي نو دا ډیر ضرورت دي دوی د امراضو د مخنیوي په خاطر باندې د پوست خارخ سوزش او درد په ماشومانو کې د لاسونو د چاود مهمه نښې دي کدا چاود زیات شي نو ان زخم کیږي او وینې ترې راځي که پام ورته ونه شي نو د چاود زخمونه میکروبي کیږي د شدید درد او پړسوب یا د وینې د میکروبي کیدو سبب کیدی شي په بدن کې د ځینو ویټامینونو کموالی د هوا سوړوالی ارسیت او د لاسونو پاکوالي ته پام نه کول په ماشومانو کې د لاسونو د چاود کیدو مهم علتونه دي کمو د ماشومانو د لاسونو چاود ته پام وکړو د شپې لخوا لاسونه په شیرګرم اوبو او صابون پاک اومینځو بیا یې په غوړو وسلینو یا کریم غوړ کړو سهار یې بیا په صابون او شیرګرم اوبو اومینځو دا کار څو ورځې تکرار کړو نو د ماشومانو د لاسونو چاودې به مو روغ شي یو شمېر کسانو چې د خپلو ماشومانو لاسونه په ژمي کې تاوده ساتلي او د باندې وتلو په وخت کې دسکشونه ور په لاسونو کړي وو د لاسونو نظافت ته سم پام کړی د شپې لخوا لاسونه په شیرګرم اوبو او صابون ورمینځلي او بیا یې غوړ کړي سهار یې بیا په شیرګرم اوبو او صابون ورمینځلي حداقل په اونۍ کې یو ځل د ماشومانو سر او بدن پاک مینځلي نو تر ډیره د ماشومانو د لاسونو له چاودو کېدو مخنیوی کړی درنو اوریدونکو د روغتیا او ژوند د خبرونه زموږ همکاري وحیدې صابر د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه مغزي سکته څه ډول ناروغي ده نښې او علتونه یې کوم دي او له مغزي سکتې وروسته ناروغ ته څه ډول پام وکړو څو له خطرونو خوندي او روغ شي د روغتیا او ژوند د راتلونکي اونۍ خبرونه د همدې موضوع په اړه ده